com singe fel tasurur unicum tul vadic tachiei or de jun al ochvalo mazia hale vole de jun da la ta la de lire matte or de dire matte suna munga shukar adagunu kambi vole ce insan ha gurai vaje sa kai no la gem salan juro ma or sa juro chaval nan juro lekin zama margare nan nishtave ډېر زیات یې مس کوم ولې چې هغه پېښور کې دا او موږ دلته راغلو تاسو ته ما ویلي مو خو ډېر زیات یې مس کوم آی مس یو جانا مې آپکو بہت مس کر رہی ہوں مې کیا کہ بچے بھی آپ کو مس کر رہے سارے جلال جمال بلال سب بچے آپ کو بہت مس کر رہے زندگی ما کو کی چاول پکوما زما سونه مسافر رونه دی نو هغه ته بداوه السلام علیکم څنګه پیل تاسو ټول امیدوم ټول به ډیر ښه کیږي او د ژوند له خپل له مزیا خلې ولې چې ژوند الله تعالی دې لري مته او د دې رحمت چې سونه موږ شکر ادا کوو کم وی ولې چې انسان ها ګورای و چې څه کوي نو لګیم سالن جوړو ما اور اسے جوڑو چاول نن جوڑو لیکن زما مرګر نن نشته دی ډیر زیات یې مس کوم ولې چې هغه پېښور کې دا او موږ دلته راغلو تاسو ته ما ویلي مو خو ډیر زیات یې مس کوم آی مس یو جانا مې آپ کو بہت مس کر رہی ہوں مې کیا کہ بچے بھی آپ کو مس کر رہے سارے جلال جمال بلال سب بچے آپ کو بہت مس کر رہے زندگی ما کو کی چاول پکوما زما سونه مسافر رونه دی نو هغه ته بداوه چیلې پورا پکړم هغه پکې چې دنو ټیکې کړې وی هغه پکې چې کم دینو هغه اور باندې س چیلې هغه پتونا نیسی هغه پکې راته کړو اور ساګو کې راته هغه دغه کړو سره کړو الو کې جوړ شوی مطلب سونه مختلف سبزیان دی هغه زما رول نه کوئی دو چې زه خپل خور ته سس خو زما په زندګۍ کې نری غوخ نه می خوخ د نه خرم کنه خو چې کله هغه جوړ کړل نو دومره مزیدار او دومره مینه و داغه پکې کنه چې زما رور زما اجیر اور الله دې خوشاله او آباد ساتي زه هم چې الله ورته ډیر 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 سوور کی زکه چې هغه ډیر څه حقدار دی نو دا خور همیشه خپل دعاګانې یاد ساتي او الله دې کیچې زما روح ما په دعاګانې یاد ساتي او ما ته پته ده هغه به ما یادوي ولې به مې نه یادوي چې زه یادوم زما او مینې دې داسې لیونۍ کړم په لار زنګوتې شمارم تا یادوم رزا رز چرو غو زما ستا سوک دی چی بمون پخلا کوینا نستای شکرم سودائی زکا گری زما وائی او ستای شکرم سودائی راش راش کحال زما گوری پوادن میسری لنگ پوری کل دنگا ستم لخائی لگیا ہے ماں سالن دوکو مچاوالی جوڑو مو بس گرمی دیر ادل تکو در پا بل شام کے زیادہ دکنا لاہور کے پشاور کے بیان گزار شیو دلته ډېر زیات ده نور تاسو څنګه یې کوئ فعالیتونه څومره چې مسافر دي هغې ټولو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات زموږ چې مسافر کوم دي نو دې سوچ باندې دي د هغه باندې چې بالکل به ټیک ټاک کیږي او د ژوند نه به بلا خوند به مزې کړی بل او مسافر به ډېر لګیاي ځان له سالنې جوړی څنګه چې د هغې خور لګیا ده څه وکړو بس بل مسافر ته ډېر غټ ایکسپیرینس دی که نه بهی چې کله راځي نو بابیګانو ته به ډېر ښایسته ښایسته سالنې تیاری ولې هغې هلته چلونه زده کړي زما ورور چې کله راغلی نو هغه ماته دومره مزیداره غوښه پخ کړې وه هغه پوره چیلې حلال کړو
راش راش کحال زما گوری پا بدن می دسری لمبی پوری تالا دمر ستم نخائی تالا دمر ستم نخائی ستائش کرم سودائی نفوهی چه ورش مچالا چه دل ورش خبر می دهالا دا مشکل کاسان الہی دا مشکل کاسان الہی ستائش کرم سودائی لاس کی می جاڑا گوری نو مسافر خپا نشی دا گوری تاسو دی باندې می پیاز پری کولو پیاز ترخار ته می پیاز پری کړای دی پیاز ور سره می یو ټماټر پری کړای دی ور سره می شین مرچ پری کړای دی خو خیر دې زما مسافر رونه چې دی هغه خود شین مرچ په شانتی نه دی ای هغه خو د در ته خیم چې هغه څنګه دی زما مسافر رونه ټول دسی دسی خواگه خواگه پختانه دی وو چی بیا او نوائی خبر او نکی وو گواره ای اوکی جی یو جهان مننه خوشحاله و بعد دسوی زمان چنل زم سر لایک کنی فولو کنی سبسکرایب کنی نخپل مرگوز سر دیر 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 شد